سلامونه دوستانو، زما نوم قادرشاه همدي دی. د اډوب فوټوشاپ CC 2019 پښتو کورس 42مې ویډیو ته موږ راغلاست وایم. دوستانو په تیره 41مه ویډیو کې موږ په ایمیج کې پر ډپلیکیټ، اپلای ایمیج، کلکشنز، وریبلز، انالایسیس پر دې باندې مو کار وکړئ. نن راځو دوستانو د لایر مینیو څخه خپل درس شروع کوو. زه به راسم دلته او د څو د لایرونو به ایسته کړم. اوس راځو دوستانو لایر ته نیو. دلته اول موږ کولی سو چې یو نوی لایر جوړ کړو. ساده شیفټ کنټرول ان شارټ کټ دی. نو کله چې تاسې کلیک کړئ دلته به زه ورکړم چې نیو لایر، او په دې ځای کې کولی سئ چې رنګ ورته وټاکئ، مثلا یلو. او که چیرې یو بل لایر تاسې د مخه جوړ کړی او هغه ته مو ماسک ورکړی، کولی سئ چې دلته یو کلیک ولګوئ او هغه ماسک چیش کړئ، پر اپلای کړئ. او بل هم دلته موډ ورته انتخابولی سئ. دا څو موډونه دي، مثلا هر رقم ډارک ان مولټیپلای، دا یو ځان ته افیکټونه چې کولی سئ دا هم ورکړئ، او دلته پیسی ورته ټاکلی سئ د دغه موډ. او فول ویت سکرین نیچرل کلر، دا یو رقم کلر ورکوي. زه راځم کلر بلن یو سپین رنګ ورکوي. او دلته د پریفیکټ اړه لري، که چیرې هر رقم افیکټ تاسې انتخاب کړی د هغه رقم رنګ هلته ورته ورکوي. اوس ما کلر برن افیکټ ورته انتخاب کړئ، نو دی به وایټ سي، دی به چیش کړئ، اوکې کړئ. تاسې اوس وګورئ دی ماته یو نوی لایر جوړ کړئ او نوي لایر کې داسې یو رنګ ورکړئ. نو دی موږ ته نوی لایر جوړوي دوستانو. او بل اپشن لرو لایر فرام بیک ګراوند. مثلا د خبرې موږ دا دلته زه څو لایرونه جوړوم. اوس راځم دلته د بیک ګراوند لایر زه نه لرم. د بیک ګراوند لایر څه کار کوي دوستانو؟ هغه دا کار کوي چې موږ ته د بیک ګراوند یو لایر جوړوي. هغه د بیک ګراوند لایر هر وخت تر ټولو لایرونو کښته وي، او د هغه ګټه دا ده چې که چیرې تاسې مخکني لایرونه ډیلیټ کړئ د بیک ګراوند لایر پاتېږي، هغه یې په بیک ګراوند کې هر رقم رنګ چې هغه ولري بیا هغه نورو لایرونو ته هم دی هغه رنګ ورکوي. نو زه راځم دلته اوس د بیک ګراوند لایر نشته، نو تاسې راسئ دلته او دلته انتخاب کړئ بیک ګراوند فرام لایر. اوس تاسې وګورئ دلته یو لایر جوړ شو د بیک ګراوند لپاره. او بل موږ ګروپ لرو دوستانو، کولی سئ چې ګروپ جوړ کړئ. دلته مثلا د خبرې زه راځم نیو ته او ګروپ کلیک کوم، اوکې، او دلته ورته وایم چې نیو ګروپ 1. دلته به یو رنګ ورته وټاکم، بلو یا هم گرین. او دلته کولی سئ چې یو افیکټ ورته وټاکئ، هر رقم افیکټ چې ستاسو خوښ وو. سافت لایټ، دلته به پیسی ورته ټاکلی سئ. اوکې، تاسې اوس وګورئ په دې ترتیب موږ ته د یو ګروپ جوړوي. او بل ګروپ فرام لایر ځي دوستانو. که چیرې تاسې لایرونه ولرئ، څو دانې لایرونه تاسې د ځان سره ولرئ په دې ترتیب. اوس راځئ دلته او دلته راځئ ګروپ فرام لایر ځي، یعنې کوم لایرونه چې ما انتخاب کړي دي د دې څخه ماته ته یو ګروپ جوړ کړه. دا یې اوکې کړئ او دلته ورته ووایاست چې میډ ګروپ فرام سلیکټډ لایرز. کلر رنګ ورته انتخابولی سئ، یا رقم کلر چې ستاسې خوښ وو، یلو. او دلته کولی سئ چې افیکټ ورته ورکړئ، اورلی. او دلته کولی سئ چې پیسیټي ورته وټاکئ. اوکې، تاسې اوس وګورئ هغه لایرونه چې زما سره وه د هغو څخه دی ماته یو ګروپ جوړوي. دا ګروپ فرام لایر سو. او بل موږ آرټبورډ لرو دوستانو. آرټبورډ څه معنا؟ موږ په د دې کورس په 2مه ویډیو وه انشاءالله، که 3مه وه، په هغه کې موږ آرټبورډ ووایه. آرټبورډ د دې دپاره و چې موږ څو دانې لایرونه جوړولی سو، البته صفحې جوړولی سو. هغه کې بیا جلا جلا کار کولی سو، چې دا ما تاسې ته ویلې وه چې دا د ویب د نورو پروجیکټونو دپاره موږ کولی سو چې د دې څخه استفاده وکړو. نو دلته که چیرې تاسې آرټبورډ کلیک کړئ، دا ستاسې لایر چې کوم دی تاسې پر ولاړ یاست. زه به دا ایسته کړمه، دی به کې کړم. پر کوم لایر چې تاسې ولاړ یاست د هغه څخه دی چې شي جوړوي، یو آرټبورډ لایر جوړوي. اوکې، دلته کولی سئ نوم ورته وټاکئ، مثلا آرټبورډ لایر. او دلته هم سیټ آرټبورډ ټو پرسیټ کولی سئ یو بل مثلا اپریسیټ باید څنګه وي، د آیفون ایکس ډیزاین تاسې پکښې کوئ، د آیفون 5 ډیزاین پکښې کوئ، آیپیډ میني هر ډیزاین چې تاسې کوئ کولی سئ چې هغلته ورته وټاکئ. مثلا زه ورته وایم چې د آیفون ایکس ډیزاین زه پکښې کوم، اوکې به یې کړئ. تاسې اوس وګورئ د آیفون ایکس په اندازه باندې بیا دی موږ ته یو آرټبورډ جوړوي. په دغه ساحه کې تاسې کولی سئ خپل ډیزاین جوړ کړئ. ګورئ لایر څخه یې چې شي یو آرټبورډ لایر ترتیب کړئ او جوړ کړئ. او بل هم موږ لرو آرټبورډ فرام ګروپ. که چیرې مثلا موږ دلته یو ګروپ ولرو، زه راځم دلته به زه یو ګروپ جوړ کړم. دا ګروپ دی غواړم د په ګروپ کې دننه چې څه لایرونه دي، زه به څو 2-3 نور لایر هم جوړ کړم. تاسې اوس وګورئ 2 لایره دي. غواړم چې دا ګروپ ګرد آرټبورډ ته واړوم، هغه لایرونه هم باید چې شي
artboard ته واوړي. نو زه راځم ورته وایم چې artboard from group دی به کلیک کو. تاسې وګورئ د ټول د ګروپ د دغه څخه یې دغه بسته ګروپ یې ماته شیش کړي ټول artboard ته واړوئ چې د artboard افیکټ سو. او بل هم موږ لرو دوستانو artboard from layers. دا دوه لایرونه دي غواړم چې دا چیش کم artboard ته واړوم. نو راځم دلته ورته وایم چې artboard from layers دی. د دغه لایرونو څخه ماته چیش جوړ کړئ او artboard جوړ کړه. made artboard from same layers. په دې ځای کې کولی شئ چې پریسیټ ورته وټاکئ چې ته مثلا په آیفون ایکس کې غواړې، ساده یې غواړې، څنګه یې غواړې. نو کولی شئ چې هغه دلته چیش کړي ورته انتخاب کړي. مثلا زه ورته وایم چې آیفون 7 iOS 7 سیټینګ ترتیب یې کړه ماته. تاسې وګورئ داسې یو ډیزاین سو. نو دا د کار سو د artboard from layers. څه لایرونه چې وه هغه ټول موږ ته چیش کړي artboard ته اړوي. او بل هم frame from layers دی دوستانو. د frame from layers کار دا دی چې زموږ لایرونه فریم ته اړوي. اوس نو د فریم ګټه دا ده که چیرې زموږ عکس ساده یې د سمارټ آبجیکټ ته اړوي. سمارټ آبجیکټ ګټه ما تاسو ته وختي په ویډیو کې ښودلې وه. د هغه ګټه دا وه چې د عکس کیفیت بیا نه خرابېږي. که ته چیرې مثلا زوم کې یا مثلا نور کوچنی کې غټه کې د عکس خپل کیفیت د لاسه نه ورکوي. اوس که چیرې موږ په فوټوشاپ کې نور عکسونه راوړو کوچني یې کو سخت یې کو شاید عکس د کیفیت د لاسه ورکړي. خو artboard بیا د سمارټ آبجیکټ بیا داسې نه دی. او بل ویکټور ماسک دی دوستانو چې دی ستاسې پر عکس باندې یو ماسک لګوي. د دغه ماسک کار بیا دا دی چې دا ویکټور ماسک چې بیا تاسو کولی شئ په دا ماسک کې خپل ایډیټ وکړئ او په ماسک کې تغیرات راولئ. نو زه راځم دلته لایرونه ورته جوړوم. مثلا 2 لایره ورته جوړوم او بیا راځم دلته دته او بیا راځم دلته ته وایم چې فریم فرام لایرز د دغه لایرونو څخه ته ماته چیز جوړ کړئ یو فریم جوړ کړه. زه راځم فریم 1 فرام selected layers. نو اوس دغه لایرونو څخه د ماته یو فریم جوړ کړئ. په هغه فریم کې که چیرې ګورئ د اتومات سمارټ آبجیکټ ته واړوئ. تاسو کولی شئ دلته ایډیټ وکړئ په دا هر لایر کې چې یې او بیا هغه چیز کړئ سافت کړئ هغه بیا دلته راځي. نو د دې ګټه دا سوله چې بیا به ستاسې دغه ډیزاینونه خپل کیفیت د لاسه نه ورکوي. او بل کنورټ ټو فریم دی. که چیرې مثلا تاسې یو ډیزاین ولرئ، یو ساده شیپ ډیزاین ولرئ، راځم دلته او دلته درته وایم چې داسې یو شیپ ډیزاین موږ لرو. اوس غواړم دا فریم ته واړوم. نو فریم خو سمارټ آبجیکټ او ماسک دواړه ورکوي ورته. نو زه راځم درته ورته وایم چې کنورټ ټو فریم. دلته نوم ورکولی شئ راونډډ ریکټینګل کنورټډ ټو فریم. دی به اوکې کوئ. ګورئ دی اوس فریم ته چیچکي واړوئ. نو کولی شئ په دغه شکل و رنګ یې ګرده ولاړئ. نو دغه دپاره تاسو راځئ دی کلیک کوئ او دلته کولی شئ چې رنګ ورته وټاکئ. مثلا د خبرې داسې یو رنګ ورته ټاکئ او دلته اوپیسټي ورته ټاکلی شئ. کولی شئ ټول چیچکي رنګ کړئ. انساید سینټر کولی شئ دلته نور دغه ورته انتخاب کړئ. نو دا زموږ شکل چیز ته اړوي فریم ته اړوي. دا د کار سو کنورټ ټو فریم. او بل موږ لرو لایر ویا کافي. د دې کار دا دی دوستانو. زه راځم دلته یو لایر جوړوم او دلته به راسم یو ساده ریکټینګل به رسم کړم په دې ترتیب سره. کله چې هغه رسم سو اوس راځم دلته او دلته نیو ته او دلته ورته وایم چې شیپ لایر ویا کافي. لایر ماته چی شکه کافي که تاسې وګورئ لایر ماته کافي کوي.